بسم الله الرحمن الرحیم ګرانه زده کوم کو تاسو دروختیا په هيله د تیرو درسونو په توام من د دولسم ټولګي د کیمیا معلومات باندې شروع کوو د دې درس ان وان دی د کاربن والانس او د اړيک جوړول یعنی کاربن سو اړيکی جوړول شي په هغوی مراقباتو کې مخکدینې چیزې د کاربن والانس پڑھو غوږی کم په تیر درس کې تاسو وکړنی داندو د کاربن دولس او کاربن سوارلس ایز او ته په نو ترمن سي کم نسبات دی هغه سازخلر یعنی مونږ څنګه تشکولي شو څنګه معصبه کولی شو د کاربن دولس او کاربن سوارلس ترمن یو تعادل دی چې نسبتي لس په توان دی منفی دولس دی د کاربن سپک سوارلس او د کاربن سپاکسوارلس او کاربن سپاک دولس کوم نسبته د ډیټرمنټ لاس په تاونده منفی دولس دا غن نسبت یو تعادل حالت کې لري کچيري د کاربن سوارلس مقدارام اضافه شي او کچيري د کاربن دولس مقدارام اضافه شي په ژوندۍ موجوداتو کې البته نو دغه حالت زما نرمال نپات کی یعنی تناقص پیدا کی سلو سلو زما د مارک سبب ګرځي یعنی دغه ډیر مهم دی د دوی د دوی ترمن تعادل چیکربون 12 او کاربن سوارلس ترمن استون لري چې لاس پتاونده منفی 12 ده مونږ پتیر درس کی ویل چې کاربن سی ار سلور مرکبونه جوړول شي یعنی سلور رابطي ټینګا ولې شي یعنی دلته مونږ غړو د ولانس د کاربن د ولانس پاډاوږي چې د کاربن غولانس سمرداي او ولانس ستویل کیږي ولانس د د انصورو ترمن د اتحاد کوي ته ولګي یا پلانډ ول لاند ول ویلې شو چې هر انصور چې د بل انصور سره په هر سمرتي د رابطي جوړې کې دغه ولانس سم حغمره د مثلا کاربن اکثرا یعنی مجموعي ډول اوسي مراقبه توکي سلور رابتټینګول شي یعنی ولانس سلور دی پریا دی ولر شي ولانس او اوکسيديشن نمبر شدي تفاوت لري اوکسيديشن نمبر هغه پریا دي کی عادت چې د عنصر د پاسا په مراقب کې کی لکل کیږي کله کی. چې الکترون د لاس اور کړي او کله چې الکترون د لاس اخګي جذبي یعنی هغه مقدار چارج چې عناصر پیدا کوي هغه تر اوکسيديشن نمبر وای اولانس د انصر ترمن د اتحاد کوي دا کاربون موږ ویل چې هر کاربون سلور الکترون لري د اخري ماده کې چې تحریک شوی دی دا هر الکترون د بل انسر سره چې کوم رابطه جوړی هغه کا هډروجن وی کا بل انسر وی هالوجن وی یعنی ایوازه د کاربن او هډروجن ترمنسي کوم رابطه د دغه اصلو رابطه شتون لري په الکانونه کې په هدي حالت کې یعنی صحاره رابطه د یو ولانس هرندلې کوي یعنی د کاربن او هائیډروجن ترمنس سلور رابطیل ته ټینګی شي دغه سلور رابطې د خيچه د کاربن ولانس سلور دی یعنی هائیډروجن ولانس ودی یا ودی ولانس علامه نه لري او اوکسيديشن نمبر چدی هغه علامه لري کاربن په اول مدار کې کچيري موږ دا ویل کېدې کاربن خاصه د کاربن چې شپږ پروتون لري او پاول مادر کې دوه الکترون لري په دوه مادر کې څلور الکترون لري نو د اوکټید تکمیلولو لپاره یعنی د اخرین مادر اته الکترون تکمیلولو لپاره دغه څلور الکترون څخه ګټ اخلي چې دا په شریکه کې اگدي ربطه جوړي چې درې ډولر ربطه جوړوله شي کاربن داغه اخرینی ماده کې چې سلور الکترون لري دغه الکترونونه د رابطې د تشکیلاول لپاره اورسخه ګټ اخلي دا الکترونونه د رابطې جوړول لپاره په کارني دي سلور الکترونونه چې په اخرین ماده کې دي یعنی یو کاربن د سلور الکترون نه د هایډروجن سره په شریک ډول کې خودل سلور رابطې جوړې چې سلور واړه سکه ماده او د سلور ولانس کارندوی نه کوي ډیلټا کاربن مخکي ویل چې درې ګونی درې ډالر اوبتي جوړول شي پอัล قانونو کې پอัล قانونو کې یوګونی راوته لري یوګونی راوته لري چې مثلا په میتان کې میتان موږ مخکې لته تسته نکړاوه چې میتان وي ایتان وي رابطه د هائیډروجن او کاربن ترماس یو یو غونيده کچيري ايتان منګوليكو په ايتان کې هام رابطه د کاربونو کاربن ترماس او کاربون هائیډروجن ترماس یو غونيده او کچيري منګ ايتلين وليکو ايتلين بیا د دوه غونې رابطي جوړي کاربونو کاربن ترماس او ايثیلین بیا درېګونی رابطې جوړوي جوړوي ان موږ ویلې چې چتري ډالر رابطې جوړوي کاربون یوګونی دوګونی او درېګونی رابطې جوړي چې پال قانون کې اپ میتان کې مثلا یوګونی پیټلین کې دوګونی او په ايثیلین کې درېګونی رابطې جوړي بل خبره شي د کاربون د ولانس پاړه وکړو کاربون د halogenونو سره د اکسیجن سره او د نایټروجن سره رابطه جوړول شي چې په اوول ګام کې کاربون د دوی مرکباته غا مرکز یغه هسته او په دویم قطر کې هائیډروجن دی او دریم قطر کې اکسیجن دی نایټروجن دی سلفر او فاسفوروس داغه څلور عناصر مر... شیدای د اساسی دي یعنی هلوجنون هم پکې شامل دي هلوجنون هم پکې شامل دي مثلا کلورین برومین اودین چې دې سره هم رابطه جوړول شي لکه یو مثال چې مون د کاربون سلور ولانس ته ذکر کړ د میتان میتان غو نشکل کاربون تتر کلوراید هم جوړول شي کاربون تتر کلوراید دا میا وځي مركب دی چې کاربون په مرکز کې او سلور کلورین نه په سلور طرف کې موقعیت لري دغه کلورین د کاربون سره هر کلورین د یو کاربون سره په ارتباط دی د دې کاراندوی نکوي چې کلورین والانس یاو دی او د کاربون چې یو کاربون سلور کلورین سره ارتباط لري نو د خيتي د کاربن ولانس سلور دی د کاربن ولانس سلور دی کاربن کیچيري مون مخچيم ويل د اټلين يا ايتلين مرکبات کې ګورو کاربن دوه ګوني رابطې جوړي پمېتان ايتان يا الکانونه کې په مېډول یو ګوني رابطه لري او کاربنتټرا کلورایډ سره هم یو ګوني رابطه لري کیچيري مون د اېتلین مرکب وګورو اېتلین کې بیا د کاربون او د کاربونو کاربون ترمنز یو غونې رابطه ده د وګونې رابطه ده وبخه تری غونې رابطای بیا اېسېتلین کې ده اېسېتلین هم یو د الکاینونو یو مرکب دی ایسټلین هغه مرکب دی چې د کاربید او د ووبو د تامل څخه منځ ترځي او اکثرا دای په څراغونو کې یا په لیمکاری کې ولډنګری کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي ځینې وخت د کوم خالق چې په مادنونو کې کار کوي هغه چراغ چې د اغه نفر په سر کې مثلا معدن سر کې د ایسټلین سراغ ورته ویل کیږي او اېتلین ش دی, دا دی دا دای په خوم یو کېدې مثلا کېچري یو رومي بونجان پښی الته اېتلین پیدا کیږي هغه اېتلین د دې سبب ګرځي چې نور بونجان هم باخشي د کاربن ولانس باندې پوشو چې سلور دی کاربن 3 ډالر ورته جوړول شي چې یو غوني دوه غوني او درې غوني راپتي دي کاربن دوټو لمرکبات جوړوي چې یو زنجيري دي یو یو حلقوي دي کاربن په الکانونو کې یو غوني اړيکل لري بلکې ننونو کې دوغوني اړيکل لري او په الکينونو کې دري غوني اړيکل لري د کاربن نسبت ممتسبل چې د کاربن سوارلس او کاربن دوولس ترمنځ یو نسبت دی چې هغه نسبت 1.12 دی دغه یو نسبت د دې سبب شوي چې د ژوندۍ موجودات ژوند په تعادل حالت کې وي کچېری کاربن سوارلس اضافه شي او یا کاربن دوولس اضافه شي نو د ژوند زمونږ ژوند لپاره لوی خان جوړی یعنی زمونږ ژوند مخال لري شي لمنځه لړس کاروان په ازوی مرکباتو کې درې ډول هايبریډ جوړولې شي چې اس پی درې اس پی توا اس پی او زمون راتلونکی درس موضوع هم د هايبریډیزیشن ده نو تاسو ته کوم چې د هايبریډیزیشنونو په اړه تحصیلک مطالعه وکي او زمون درس په آرامه او ساده خاطر کې نه ترڅو موږ د درسونو تاسو په خت ډول تشریح کو دا ون زمنګ نه نه نای درس تربيامه پالاس